کابل ته د پاکستاني چارواکو سفر د ایجنډا په اړه زدونه قضې ادعاوې شوې. طالبانو نه پاکستاني چارواکو څه غوښتنه کړې؟ د تورخم جنگ پاکستانیان څه لپاره کابل ته تللي؟ اصل حقیقت څه دی؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. کابل ته د پاکستان د دفاع وزیر خواجه محمد آصف په مشرۍ د دغه هیواد د لوړپوړي پوځي پلاوي د سفر په اړه د طالبانو حکومت او پاکستاني چارواکو زدونه قضې ادعاوې کړې دي. پاکستان وایي د دغه سفر پر مهال اسلام آباد او طالبانو په سیمه کې د ترهګرۍ د مخ پر زیاتېدونکي ګواښ په اړه خبرې کړې دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې افغانستان ته د پاکستان د ISI د مشر او د پاکستان د دفاع وزیر د سفر په ترڅ کې دواړو لورو د پاکستاني طالبانو او داعش پر وړاندې پر ګډې مبارزې هوکړه کړې ده. د ISI مشر او د پاکستان د دفاع وزیر خواجه محمد آصف د چهارشنبې په ورځ کابل ته راغلل او له طالب چارواکو سره یې وکتل او خبرې یې ورسره وکړې. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په دغه بیانیه کې ویلي چې د پاکستان پلاوي او طالبانو موافقه کړې ده چې د ترهګرۍ له ګواښ سره په مؤثره توګه د مقابلې لپاره له مختلفو ډلو او سازمانونو سره ملګرتیا وکړي. طالبان وايي په دې کتنه کې پر دوه اړخیزو اړیکو، سوداګرۍ، سیمه ییز اتصال او د اقتصادي همکاریو پر پراختیا خبرې وشوې. دغه ډلې د پاکستان په خلاف د ترهګرۍ په موضوع د خبرو اترو هیڅ اشاره نه ده کړې. پاکستان پر وروستیو اونیو کې د خونړیو بریدونو شاهده ده. تحریک طالبان پاکستان د ډیرو دغو بریدونو مسؤلیت منلی دی. پاکستان په وار وار افغان طالبان تورن کړي چې پاکستاني طالبانو ته یې خوندي ځایونه جوړ کړي. په عامه ځایونو او د دغه هیواد په پولیسو د وسلوالو د بریدونو زیاتوالي اسلام آباد دې ته اړ کړ چې په افغانستان کې د پاکستاني طالبانو د خوندي پټن ځایونو د کنټرول لپاره په مستقیم ډول د افغان طالبانو له مشر څخه مرسته وغواړي. اسلام آباد په داسې حال کې په افغانستان کې له طالب چارواکو سره خبرو ته هیله مند دی چې افغان طالب چارواکو په افغانستان کې د پاکستاني طالبانو د فعالیتونو د مخنیوي ژمنه نه ده کړې، بلکې د پاکستاني طالبانو د ملاتړ او پناه ورکولو ادعاوې رد کړې دي. د سولې امریکایي انسټیټیوټ په دې وروستیو کې په یو راپور کې لیکلي دا امکان نه لري چې د طالبانو مشر او نږدې سلاکاران به د ایډیالوژیکو دلایلو له امله د تحریک طالبان پاکستان ملاتړ پرېږدي. کابل ته د پاکستاني پلاوي سفر پر داسې مهال شوی چې تېره اونۍ د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوټو زرداري د جرمني د مونیخ په امنیتي غونډه کې یو ځل بیا د طالبانو پر ادارې توندې نیوکې وکړې او په افغانستان کې د ترهګرۍ ګواښ زیات شوی وباله. له دې وروسته د پاکستان او طالبانو ترمنځ په تورخم کې نښته وشوه او طالبانو څو ورځې دغه دروازه وتړله. اوس طالب چارواکو اعلان کړی چې د پنجشنبې په ورځ به د دواړو هیوادونو ترمنځ دغه لویه دروازه بیرته پرانیزي. د دواړو خواو چارواکو ویلي چې افغان چارواکو د یکشنبې په ورځ ناوخته وروسته له هغې د تورخم پوله وتړله چې پاکستان نوي مقررات وضع کړل چې پرته له اسنادو طبي ناروغانو ته د ننوتلو مخه نیسي.